د کتاب له سپېڅلو پاڼو. فاتح القدس سلطان صلاح الدین ایوبی رحمه الله خپل یو استخباراتي مسؤل زاهدان ته وویل: ای زاهدانه، د ځوانانو ولولې مه راپاروئ، بلکې د هغوی فکرونه راویښ کړئ تر څو د حالاتو سره سمې پرېکړې وکړای سي. دښمن زموږ نه بلکې زموږ د ځوانانو ذهنونو خرابولو هڅه کوي او زموږ د هغو حاکمانو بېلارې کول غواړي چې ذهنونه یې د ماشومانو په څیر دي. نو په اوسني وضع کې هم دښمن، صلیبیان او امریکایان دا هڅه کوي چې زموږ ځوانان د وسلو او د جنگ پر ځای په فکري جګړه کې راشکیل او د وخت کندو ته ور وغورځوي. زموږ ځوانان دا حق لري چې وزده کړل سي چې دیموکراسي، کمونیزم، سوسیالیزم، سیکولریزم، لیبرالیزم، جمهوریت، فدرالیزم، مارکسیزم، روافض او نور نه زموږ دي او نه موږ د دوی یو. خو متاسفانه اوس هم موږ داسې ځوانان لرو چې نه په دې شیانو باندې پوهیږي او نه غواړي چې ځان پرې پوه کړي. د کتاب له سپېڅلو پاڼو.